دی زره کزره شندلی ندینو چې دلاټې نه پرنا غواړې غواړې دیدنونه. مفتیماز دا ټپه ویل او پټکی په سر و په داسې حال کې چې هغه په یو ځای کې میلمه و. د دې ټپې دوران کې موږ دغه سره بهرحال هغه لوی سړی دی لوی سړی نه دی غټ عالم دی غټ عالم نه دی مفتی دی مفتی نه دی ښه کار کوي غلط کار کوي. د دغې نه علاوه خو د پښتو ژبې ډېر زیات ښه شاعر دی ښه لیکوال دی. په لومړي ځل زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې د هغه خوندور غږ مې واورېده او دا دعا مې د زړه نه وخته چې پروردګاره نورم وس ورکې چې دغسې د شعر د ادب د ټپې د سندرې خدمت وکړي د اقام ته خدمت وکړي او د علم دغه تنده هم د خلکو ماته کړي ورسره د ذوق تنده د خلکو ماته کړي. د ژوند کس دی د ژوند فنکار دی د ژوند انسان دی نو دغسې هر انسان چې دی هغه هسې خوار انسان قابل احترام دی. خو دا خلک چې خوشحالیانې شیندي دا خلک چې هغه د زغم او صبر نه کار اخلي لکه څنګه چې مفتي معاذ په دغه موقع باندې د زغم او صبر نه کار واغسته نو دغه حوصلې ته هم سلام کومه. دا کار انتهایي ناوړه و دا کار انتهایي غلط و خو هغه ډېر ښه ریئکټ کا یعنی د عمل یې ډېر زیات مثبت و خو ډېر زیاتې خوندورې خبرې وکړې دا کسې شکریا ادا کړه او نه صرف خپل هغه لوی ضرب یې ښکاره کړه خپل هغه علمیت یې ښکاره کړه بلکې خپل هغه دننه اصل کوم انسان چې په هغه کې دننه پټ پروت دی هغه هم ښکاره کړه او ورسره ورسره هغه کس ته په مخ باندې یو اخلاقي تماچه هم ورکړه. د پټکی سره ټپې ویل ښه کار دی او ښه کار نه دی. نو زه دا تاسو ته یم چې کوم لباس موږ له د چا سره ټوپۍ ما په سر کړې د ټپې دپاره دا مې مطلب و چې زه دا ثابته کړم چې یوه ټوپۍ دا زموږ مشران هم په سری دا لازمه نه ده چې یوه طبقه دی په ځان پورې پټکۍ وتړي په ځان پورې دی پاک ټوپۍ وتړي په ځان پورې دی یو مخصوص لباس وتړي. دا زموږ د مشرانو په کلو بانډو کې موږ ډېر داسې مشران لرو چې هغې عالمان هم نه دي هغې مولان هم نه دي هغې امیان خلک دی هغې جټ خلک دی په کپړه لیک کاډو دي نه. تاسو اوس هم په قبایلي علاقو کې ګورئ لوی لوی پګړۍ درنې درنې پګړۍ خلک تړي او هغه د هغوی د مشرۍ علامت دي هغې هغه د هغې شاعرانو ادیبانو ته هنرمندانو ته خلک پګړۍ د ستاینې په طور باندې پټکې ورپسرې پګړۍ کې ته وهي. نو دا د دغې ټپې سره د دې شیزونو هغه خوند نه هغه رنګ نور هم زیات سوا کیږي. یو کلچر غوندې لباس پندا اغوستې او بیا پکې کلچر غوندې کارونه کوي د کلتور سره سم کارونه کوي لکه ټپه چې ده نو هغه نور هم ډېر زیات خوند کوي. موږ د مفتي معاذ صاحب سره خپله خواخوږي او دا دعا ورته کوو چې پروردګار دغه د صبر دغه د زغم دغه د حوصله دغسې نور هم قائم او دنګه وساتي. لا خو دنګه ده او لا یې خدای د دینه هم دنګه کا او ورسره د ژبې او د ادب او دغه خوندور غږ چې خدای ورکړی دی هغه د انسانانو په شان انسانانو د خوشحالولو د انسانانو په خیر باندې دغسې همیشه راولي. څوک چې غندنه نه کوي نو هغه به بهرحال هغه د خپل ضمیر کې یو پیرا خامخا سر ښکته کړي او زما د ټوپۍ د په سرولو مطلب دا دی چې زه د ټوپۍ سره ما په دغه ورانو جوړ آواز کې دغه ټپه ورسره همغږي مې ورسره خو او سلبځای مې ولکوله او ورسره ودرېدم. نو په ټپه او په ټوپۍ ورسره ولاړې ما ټوپۍ د یو مخصوصې طبقې پورې نه دي مخصوص طبقه په ځان پورې ټوپۍ او یو لباس تړیو نه موږ له پکار دي چې دا په یو مخصوص طبقه پسې وتړو. دا د انساني زیبایش او رایش سیزونه دي کله یا د پردي سیزونه دي. نو دا هر انسان د خپل ضرورت مطابق کله ټوپۍ کله پګړۍ کله ښکار سر هر انسان خپل ځان او خپل حالاتو ته ګوري واغسې ردي عمل ورکوي یاغسې اټایر یاغسې ګیټ اپ واغسې لباسونه اغوندي یاغسې زیبایش او رایش کوي. ستاسو د ټولو کور ودان خبر رانه اوږده شوه خو بیا هم د مفتي معاذ صاحب حق و چې ما دغه یو دوه درې ټکه خبره په دوه درې منټه کې خامخه کړې وې او ومې کړه کورم ودان.